بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن کورس ته ټول ستړي مشه پیمنٹ ڈیزائن چې دی سیول انجینری په آخري سیمستر یا اتم سیمستر کې دوستل کیږي د سرک دی پرشونو د ډیزاین کورس په دغه کورس کې چې مونږه څه شی وایو په نن لیکچر کې باید پوه شو چې مونږه څه شی پکې وایو دغه کورس لکه مخکې مې یادونه وکړه د پیمنټ ډیزاین په نامه دی یا د سرک د پرشونو ډیزاین مونږه په دغه پیمنټ ډیزاین کورس کې ټول نه فصله درس لرو یا نه ماډلونه درس لرو چې اول ماډل اول ماډیول هم د اسفالټو یا د کیرو د مایع چې کومه هغه دی ماده دی دلته چې اسفالټ یاد شوي یا د کیرو مایع ماده دی د هغوی د صفاوالي په اړه د هغوی د استعمال او د هغوی د خصوصیاتو په اړه مونږه اول ماډیول یا اول فصل درس لرو په دویم قدم کې د اګریګیټو په هغه لرو فصل لرو چې اګریګیټ هم باید وپیژنو تر څو پورې چې د سرک هغه ته رسیږو ډیزاین ته رسیږو یعنی پیمنټ ډیزاین ته رسیږو د هغې نه مخکې مونږه باید د موادو په اړه پوه شو چې په هغو موادو کې چې سرک ترې جوړیږي په هغو موادو کې هغه مهمه ماده چې د اسفالټ او اګریګیټ دي د دغو اګریګیټو په باره کې باید پوه شو چې څه شی دي او کوم خصوصیات باید ولري د پیمنټ ډیزاین لپاره بیا ځانګړي ځانګړي مو چې کیره مو پیژندل او اګریګیټ مو پیژندل په دریم فصل کې د دوی مکس چې هاټ مکس اسفالټ ورته یا ایچ ایم ای سره ښودل کیږي هاټ مکس اسفالټ د هغوی مکس ډیزاین یا چې په کومه اندازه اګریګیټ سره د تورې مایع یا د کیرو سره ګډ شي زه چې کله کیر وایم یا توره مایع وایم یا اسفالټ وایم هغه د اسفالټ توره مایع دی چې کله حرارت ورکړی شي نرم شي هغه مایع دی نو هغه چې سره ګډ شي هغه د اګریګیټو سره چې هغه مایع ګډه شي هغې مایع هغه هغه ته جسم ته چې ترې جوړیږي اګریګیټ او اسفالټ سره ګډ شي هغې ته هاټ مکس اسفالټ وایي د هغوی مکس ډیزاین باید په دریم فصل کې ووایي چې په څومره اندازه اګریګیټ دی څومره اندازه کیرو سره باید ګډ شي په دریم فصل کې په څلورم فصل کې چې هاټ مکس اسفالټ سره کم پروډیوس کیږي یا سره کم جوړیږي او کنسټرکشن یې سره کم کیږي په ساحه کې د هغې په اړه باید پوه شو په څلورم فصل کې مونږ ته د اسفالټي سرکونو د مرضونو پیژندنه مهمه ده چې هغې مرضونه وپیژندو د هغې وجې څه شی دي او د هغې ټریټمنټ یا دوباره یې سره کم جوړ کړو دا به په پنځم فصل کې ووایو دا څلورم فصل شو دا پنځم فصل په شپږم فصل کې به مونږه د سرکونو هغه ووایو اساسات ووایو پرنسپل ډیزاین او پیمنټ ډیزاین پرنسپل او پیمنټ ډیزاین باید ووایو چې د دوی اساسات څه شی دي پیمنټ ډیزاین کې هغه اساسي نقطې څه شی دي هغه باید وپیژنو په اووم فصل کې بیا د لوډونو د وجې نه چې په فلیکسیبل پیمنټونو کې کوم تشنجات او کوم سترینونه یا کوم سټریسونه او سترینونه چې را پیدا کیږي په کوم اندازې وي په کوم ځایونو کې زیات وي په کوم اندازه ځایونو کې کم وي هغه باید وپیژنو چې د لوډ د وجې نه را پیدا کیږي په اتم فصل کې مونږه د نرمو سرکونو یا د کیر د سرکونو ډیزاین وایو او په نهم فصل کې مونږه د سختو یا کانکریټي سرکونو پیمنټ ډیزاین وایو چې ځکه چې سخت یا کانکریټي سرکونه او نرم سرکونه په ډیزاین کې فرق سره لري د دواړو ډیزاین باید ووایو نو دغه نه فصله په دغه کې پیمنټ ډیزاین کې باید کور شي راځئ چې په اول فصل کې مونږه د اسفالټو د صفاوالي د هغوی د استعمال او د هغوی په خصوصیاتو کې مونږه څه شی وایو هغه وپیژنو یعنی په اول فصل کې چې مونږه څه شی وایو په هغه کې مونږه د کیرو هیستوریکل بیک ګراوند یا د دوی تاریخه باید تاریخچه باید وپیژنو چې کومه سره پیدا کیږي څنګه را پیدا کیږي په کوم شکل وي په اول کې هغه وایو د دوی صفاوالی وایو چې سره کم تصفیه کیږي اسفالټ سره کم تصفیه کیږي دغه اسفالټ کیا ځان ته یاد شي یا سیمنټ ور سره یاد شي سیمنټ هغه ماده ته یاد کیږي چې چسپش ولري خو یعنی چې کوم شایان هغه ولري چسپش ولري هغه ته سیمنټیټیس میټیریال ویل کیږي نو ځکه اسفالټ سره د سیمنټ اسفالټ هغه یادیږي کلمه یادیږي
نو د هغوی ریفایننګ باید ویي د اسفالټ سیمنټو د اسفالټ سیمنټو اجزاوې کوم دي د کوم اجزاو نه جوړ دي دغه اسفالټ هغه باید ووایو د دوی ډولونه کوم دي کوم قسم دي او د دوی استعمال سره کوم دي د اسفالټو دغه هم باید پکې وپیژنو د اسفالټ سیمنټو دپاره چې کوم فزیکل ټیسټونه کیږي فزیکی ټیسټونه چې کیږي چې موږ ساحه کې مطمئن شو چې دغه هغه چې دي کیر چې دي د استعمال ور دي په سره کې هغه ټیسټونه باید وپیژنو او همدغه رقم د دوی ګریډینګ سره کم کیږي لکه سره کم چې کانکریټ ګریډ لري ایم لاس ایم شل ایم پنځلس همدغه رقم اسفالټ هم ګریډ لري په نظر د هوا حالات ته د اسفالټ ګریډ باید بدل شي په سرکونو کې سره کم ګریډ اسفالټ سرکونه په ګرمو کې استعمال شي سره کم په یخو کې استعمال شي نو د هغوی ګریډینګ سره کم کیږي دغه ګریډینګ هم باید وپیژنو په اوس په فصل کې دغه نقطې باید دغه شي کاور شي په دویم فصل کې د اګریګیټ په فصل کې مونږ د اګریګیټو انټروډکشن چې عمومي وپیژنو چې هغه چې شایدي اګریګیټ چې شایدي هغه خصوصیات د اګریګیټو باید وپیژنو چې ډیزایربل دي یا مونږ یې غواړو په خپل زړه مو وی چې اګریګیټ باید دغه دغه خصوصیات ولري هغه ډیزایربل خصوصیات باید وپیژنو فزیکل خصوصیات د اګریګیټ هم باید په دغه فصل کې وپیژنو او د اګریګیټو هغه خاصیتونه باید وپیژنو چې د اسفالټ پیمنټو د کار کولو وړتیا یا پرفارمنس سره تړلې ده یعنی چې کوم اګریګیټ کوم قسم خاصیت باید ولري چې بیا پیمنټ ښه کار کوي هغه خاصیتونه هم باید وپیژنو او د اګریګیټو خصوصیات سره کم باید وي چې په مکس ډیزاین کې هغه شي استعمال شي کله چې مونږ د اګریګیټو هارت مکس اسفالټ ډیزاین کوو د اچ ایم په هغه کې د اګریګیټو کوم خصوصیات مونږ د پکار دغه هم باید وپیژنو د هارت مکس اسفالټ په مکس ډیزاین کې مونږ عمومي انټروډکشن یا یو چې اچ ایم یا هارت مکس اسفالټ ډیزاین چی شي دی د دوی مکس ډیزاین هغه کو هدفونه کوم دي او کوم هغه لري اجزا وی لري مکس ډیزاین تر ټولو په نړیوالو هغه کې د مارشال مکس ډیزاین هغه چې دی پروسه طریقہ چې دی د مکس ډیزاین د لپاره مارشال مکس ډیزاین دغه اوس ډیره مشهوره هغه د طریقہ دی بل سوپر پیو په نامه هم شته سوپر پیو مکس ډیزاین دغه هم شته خو دغه هغه دی تر اوسه پورې ډیره مروجه نه دی اوس په اروپا امریکا تقریبا په دغه ځایونو کې په کې استعمالیږي په سرکونو کې استعمالیږي مګر تر اوسه پورې په آسیا کې چې څومره استعمالیږي یا د مونږ د وطن په هغه سطح څومره استعمالیږي ټول مارشال مکس ډیزاین استعمالیږي نو مونږ مارشال مکس ډیزاین باید هغه کو دغه پروسیجر وپیژنو چې څرنګه کوم هغه کېږي کوم کوم سټیپونه باید اجرا شي او د مارشال مکس ډیزاین د لپاره کومې کریټیریاوې باید پوره شي د هغې دپاره هغه دي پارامترونه دي چې کوم پارامتر په کوم هغه کې وي ساحه کې وي کوم په کوم ساحه کې دي هغه باید وپیژنو په مکس ډیزاین کې په څلورم فصل کې مونږه د هارت مکس اسفالټو چې څه رقم په پلانټ کې هغه کېږي جوړیږي او څه رقم بیا په ساحه کې په کنسټرکشن کې مونږه باید کوم شیانو ته توجه وکړو یعنی مونږه په پلانټ کې څه رقم جوړ کړو او په ساحه کې څه رقم واچو مکس اسفالټ مکس دغه هغه د فصل دی په دغه فصل کې مونږه د پروډکشن هغه وایو پروډکشن وایو چې په هغه کې څه رقم جوړیږي په پلانټ کې څه رقم باید جوړ شي کوم کوم شیانو ته باید متوجه وو پلانټ کومې برخې لري دغه ټول شیان وایو او د هغه د دوی ترانسپورټیشن سره کم کیږي او په ساحه کې چولې کیږي سره کم تر څومره ساحه پورې مونږه انتقال اولې شو او د درجه څومره تاثیر پی لري په مټر کې مثلا سره کم بار شي په ساحه کې سره کم واچولې شي دغه ټول شیان باید وپیژنو د دوی د هغه د لپاره چې کوم ماشینري نه استفاده کیږي د اورونو په وخت کې د پیوینګ په وخت کې او پیوینګ په کوم طریقو وشي کوم پروسیجر لري چې وای چاو هغه باید دغه کو وایو د دوی کلم چې په ساحه کې واچول دغه انسپکشن چې شوی شي دغه میټ هغه چې دی میټ د دوی دغه زخامت د پر استعمالیږي چې د کیرو زخامت په سرک باندې واچوي دغه ټول میټ ورته یا لیکيږي دغه هغه ته ټول حجم تای په دغه وخت کې مونږ د دوی انسپکشن سره کوم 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 شان باید پام کې کې ونیسو او جنټونا کنستراکشن جنټونا سره کوم کاراغل سره کوم طریقہ ور سره وکوم
د دغه جنټونو سره، نو د هغوی ترمن جنټونه جوړیږي، ځکه چې یو مټر چې خالی کیږي بیا چې بل مټر راځي نو د هغه ترمن درس پاتې کیږي. یا مثلا کا نن ورځ کا هغه کته شول اسفالت کته شول، سبا ورځ چې هغه راځي کار شروع کیږي، د دوی ترمن دغه جاینټ سره کوم ورکړی شي. دغه ټول جاینټونو په باره کې باید دغه کو معلومات توکو. د دوی کمپکشن په کومه طریقه کیږي؟ د اسفالت مکس نه باید ډیر زیات شي نه باید کم شي، ځکه د دوی ترمنځ دغه خالیګاوې مهمې دي په هغه کې، په اسفالت کې په سړک کې، چې هغه باید نه ډېرې مکزیمم او نه مینیمم وي چې هغه خپله مرضونه جوړوي. نغو تم باید متوجه شو چې هغه څه رقم وي. د کمپکشن پروسیجر یې څه رقم دی، کوم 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 ځینه شروع کیږي په کوم ځای باندې ختمیږي، دغه وکو. او هغه فکتورونه باید وپیژنو چې کمپکشن هغه کوي، په کمپکشن باندې تاثیر لري، یا هوا درجه ډیره ګرمه شي یا هوا درجه ډیره یخه شي. ځینې فکتورونه دي چې هغه ټول باید وپیژنو چې په کمپکشن، ځکه تر ټولو زیات چې هغه دی مهم دی، بیا په کنسټرکشن وخت کې کمپکشن ډیر مهم دی. اگر کمپکشن په غلطه طریقه وشه په سره کې ډیر مرض نه راځي. نه د مونږ دغه اسفالت چا چو د دوی ډینسیټي یا د دوی کثافت دا مهم دی، په دې کې یو اندازه خالیګاوي باید موجود وي. د دغه ډینسیټي سره کوم معلومه کو چې دغه اسفالت ډینسیټي په سرک باندې سره کم دی. او د هغه لپاره د کیو سی او کیو اے په هغه کې په هارت مکس اسفالت کنسټرکشن کې دغه مهمه ده چې هغه لپاره باید کوم کوم کارونه پکې اجرا شي. په پنځم فصل کې د سرک مرزونه دي، د هغوی د مرزونو پیژندنه ده، وجې دي او د هغوی هغه دي علاج دی چې سره کم باید وشي. په عمومي مرزونو پیژندنه به وشي پکې، کریکونه په سرک کې سره کم منځته راځي، او ډسټورشن او ډس انټیګریشن د سرک د یو بل نه جدا کېدنه، یا په سرک کې مړی مړی چې په مغه وخت کې بیا کوم ډیر واضح تشریح کوم. دغه هم دوه ډوله نور مرضونه دي، د کریکونو نه بغیر او ځینې نور مرضونه هم دي چې هغه هم باید وپیژنو. نو په دغه فصل کې به ټول په مرضونو باندې خبره وي چې سرک کې کوم مرضونه راځي، د هغوی وجې څه شی دي او د هغوی ټریټمنټ څه شی دی، سره کم جوړیږي واپس. په شپږم فصل کې به مونږه د سرک د پیمنټ ډیزاین اساسات وایو، عمومي انټروډکشن دی د سرک پرفارمنس، د پیمنټ پرفارمنس څومره دی، د هغې پرفارمنس په اړه باید خبرې وکړو. په کی پرامترونه یا کلیدي پرامترونه د پیمنټ په ډیزاین کې چې شی دی هغه باید وپیژنو، او مختلف ډیزاین اپروچونه باید وپیژنو چې کوم هغه ډیزاین طریقې دي چې هغه وشي. او په دې کې په ټریفک لوډ باندې هم خبره کوو، ځکه چې ډیزاین ټول ټریفک لوډ ته کیږي، نو ټریفک لوډ باید په سم اندازه یا په صحیح معنی باندې وپیژنو چې څه رقم راجمع کیږي او څه رقم هغه ته اړول کیږي، په پیمنټ ډیزاین کې څه رقم نیول کیږي، دا ټول باید وپیژنو. په اووم فصل کې بیا د فلیکسیبل پیمنټ کې چې د لوډونو د وجې نه کوم سټریسونه یا تشنجات او سټرینونه منځته راځي هغه باید وپیژنو. په دې کې څو هغه د نظریې د هوموجینیس مس چې مونږ مخلوط په هغه شکل په نظر کې نیسو چې متجانس وي، او متجانس کتلې یوه نظریه ده هغه باید وپیژنو. او یوه بله نظریه چې سولوشن اټ اکسس اف سیمیټري ورته وایي هغه باید وپیژنو. او لیئر سیستمونه دي چې مونږ دوه لیئره هغه نیسو، پیمنټ نیسو، لاندې پیمنټ د سب گریډ نه لاندې یوه طبقه نی فرض کوو، او د هغې نه لاندې ټولې طبقې چې پورته دي هغه بله طبقه فرض کوو، دا ټول لیئر سیستم. یا مثلا په یوې بلې هغه هم په ویشو لیئر باندې هم ویشو، په دغو لیئرونو کې بیا ځانته ځانته مونږ سټریسونه او سټرینونه محاسبه کوو. نو دغه لیئر سیستمونه هم باید وپیژنو چې څو لیئره سیستم مکې مونږ سټریسونه څه رقم پیدا کوو. په فلیکسیبل پیمنټ کې مونږ یو تر اوسه پورې خو ډېرې مشهورې هغه طریقې چې دي شته دي، خو په آسیا کې د بیا IRC طریقه ډېره استعمالېږي، یا انډین روډ کانګرس طریقه ډېره استعمالېږي، او په نورې نړۍ کې بیا اشتو طریقه، امریکن اسوسیشن آف سټیټ های وی ټرانسپورټیشن آفیشل اشتو طریقه ډېره استعمالېږي. مونږ په دغو دواړو طریقو باندې د فلیکسیبل پیمنټ د تکنیس ډیزاین وایو چې د سرک طبقې څه رقم زخامت څه رقم پیدا کو. په نهم فصل کې به مونږه د کانکریټي پیمنټونو انالایز او ډیزاین وایو، په دغه کې به کانکریټي پیمنټونه وپیژنو، په هغو کې سختو هغه کې سرکونو کې اریجر کې هغو کې سټریسونه هم پیدا کو،
او د هغوی ډیزاین به مو وایو، او د پاغوی کې کوم جنټونه کېږي په کې ار سی سی پرمنټونو کې په کانکریټي پرمنټونو کې هغه به مو پیژنو، او خپل په ار سی سی کانکریټ پیمنټونه هم باید وپیژنو. دغه پورته چې دي هم بی سی خاغې دي پیمنټونه دي کانکریټي، او لاندې کې بیا په سیخداره کانکریټي پیمنټونه چې چې کېږي ډیزاین کېږي هغې دپاره بیل دغه دی پروسیجر دی، نو هغه به مرکو وپیژنو هغه یو څه د دغو سره تفاوت لري. نو دغه لیکچر کې ټوله پیژنګلي وشوه، روان لیکچر کې به مونږ د اول فصل چې د کیرو هغه دی پیژندنه دی په هغې باندې هغه بحث کوو. ډېره زیاته مننه.